اختارلی شنواری ادارات چې تاسو څنګه গ্রেফতার کړي شوي او بیا هم څنګه رهایی وشو بسم الله الرحمن الرحیم علي بھائی عدالت مونږه انتظامیار وګختو چې تاسو ډی پی او سره ملاقاتی مونږه مخکې مطلب چې انتظامیه سره خپله تعاون کړه له په هرڅ کې مونږ رالو مونږه جدام مذاکرات وي نو کلته چې دلته ورسېدو نو تنظیموال خلک هم راغلي وو نو موږ تا دا پته نه لګی چې موږ په چشي کې بوتلو خو بارحال د بنارشي نواري ډیره زياته مننه کوم چې هغه د ډي پي او سره او ډي سي سره کامیاب مذاکرات وکړو او مطلب چې موږ رهایی ممکنه شو ز د دې نه علاوه حکومت موږ فلاحي اکټیویټي وی نو ان شاء الله هغه به موږ جاري ساتو او مطلب چې موږ مخکیم کړی وی وس مين الحمدلله د وم سره اجتماعي قرباني خلکو نیولیدنو پندغو سلسله کې څنګه راخلاص وموم سره دا غمو چې داخله کې د اجتماعي قرباني نه پاتې نشي ضمانت یا خبره یا په سلسله څنګه ضمانت باندې راخلاص وي مرشد ضمانت ضمانت د سیو چې تاسو به انلسای پکاته کې مطلب چې کار نه لره نو بنارس نواري ورته وی چې د مخکې په انلسای کاته کې کار نه لرم خو فلاحي تنظیم دی او بس مونږ ټولي اکټیويټي فلاحي دی مونږ نه سیاسي اکټیويټي کوي نو مطلب چې نور نوردا سیکیټی ټیوی ټیم کړيدي نو فلاحي اکټیویټی موږ اجازه تر کړای چې بالکل تاسو فلاحي اکټیویټی کړای او بس په دې باندې سمجهوتہ شویل موږ مطلب چې رهایی وشوه تاسو سنټرل جیل کې وای دریو ورځې نو شپې ورځې باندې څنګه تیرې دې په جیل کې تاسو په یله ځل جیلو ما خو په یله ځل جیلو او سنټرل جیل واکه چې ډیر سخت جیل دې ډیره سخت ګرمي و د دوه دریو ورځې کې چې کم اس کم یو 50 زره به موږ لمبلي دومره سخت ګرمي و موږ په کرانټین سنټر کې چولو وچکه مې نوره بارک وینو په غو کې مطلب یي یي بارک ډېر زیات خلک یي او بیا ډېر زیات تکلیفي نو مونږ کرانټین سنټر کې او په هر حال ډېر زیات ګرمي او پکې خوراک تنظیم غسینو پکې لګ څنګه چې پکاري نو مونږ چدي سختي تیر کړې او الحمدلله زبنارس په وجه باندې مطلب چې مونږ دا رهایی وشو او انسال غریب پسحال کې و نو چې تاسو را کوم گرفتار وایي سي اغوی ته شرایط تخي اغوی حکومت شرایط تخي او اغوی ما په خیال چې مو خو دنه نو بار حالاتو نمون نو خبر چې څه شایبه خو دوی خاندانو دوی چې وی اغه ضمانت باندې د سختونه و نکړه نو دوی پات شو مده مونږ پر امن خلک یو مونږ داسې څه اکټیویټی نه دی کړی چې هغه حکومت په خلاف دی یا نور څه خبره و نو مونږه رهایی مطلب چې غوښوه مهرباني شکریہ